سلامونه نیکې له احترامات خوږو ملګرو خدای وکړو جوړ به وي ملګرو نن ورځ به تاسو ته په نننۍ ویډیو کې ښایم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل واتساپ بیک اپ واخلئ. نو د دې دپاره به تاسو د هر څه د مخه راشئ خپل واتساپ را خلاص کړئ. هر واتساپ بیک اپ مو چې اخیسته بس هماغه واتساپ را خلاص کړئ. زه راځم دلته مثلا دغه واتساپ مې را خلاص کړ. د هغې وروسته پاس 3 ډاټس ته راشئ، دلته سیټینګس ته راشئ. کله چې سیټینګس ته راغلی لاندې ته چارټس په پیدا کړئ، چارټس باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې چارټس باندې کلیک وکړ دلته چارټ بیک اپ وګورئ، چارټ بیک اپ باندې به کلیک وکړئ. د هغې وروسته به دلته که تاسو خپله کوم بیک اپ اخیسته دلته بیک اپ باندې کلیک وکړئ. دلته ستاسو میسیجونه څنګه کیږي بیک اپ کیږي، ستاسو بیک اپ دلته پیلیږي وګورئ. نو ستاسو میسیجونه څنګه کیږي بیک اپ کیږي. خو د دې لپاره لومړی دلته لاندې وګورئ ګوګل اکاونټ. ګوګل اکاونټ چې نه وي ستاسو بیک اپ نه ترسره کیږي. دلته به تاسو یو اکاونټ څنګه کړئ ورته اډ به کړئ. زه مثلا راځم دلته یو اکاونټ اډ کوم. د هغې وروسته تاسو لاندې وګورئ ماته په اکاونټ کې وایي چې 15 جی بي دا اکاونټ دی، 621 ام بي استعمال شوی دی، یعنې سامان پکې کېدی 15 جی بي پورې ته دا اکاونټ ډکولی شي. بیا بل ایمیل ورته اړولی شي. اټومیټک بیک اپس آف دی ښه. اونلی وین آی ټاپ بیک اپ هغې وخت کې د یوازې بیک اپ واخیستل شي. زه کله به د پاس بیک اپ باندې څنګه وکړم کلیک وکړم نو ستاسو بیک اپ په دې وخت کې څنګه کیږي اخیستل کیږي. ما دلته اوس زما بیک اپ ګورئ شروع شو. زما چې څومره بیک اپ دی دلته څنګه کیږي پیل شو، اوس اخیستل کیږي. میسیجونه ډېر دي، زه دا ختموم. د هغې وروسته بیا دا اتومیټک بیک اپس باندې کلیک کوم. مونتلی په میاشت کې د یو ځل اخیستل کیږي خپله، ویکلی په اونۍ کې، ډیلی په ورځ کې، آف بند شو. نو په دې سره تاسو کولی شئ چې خپل د واتساپ بیک اپ واخلئ. انکلوډ ویډیو یعنې د ویډیو په موجودیت کې د هم څنګه کیږي دغه بیک اپ ترسره کیږي. هیله لرم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. د نورو ملګرو سره لازماً شیر کړئ.